إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نحمدك ونستعينك على الدرس يا ناصر يا نسير انصرنا. وصلى الله على محمد النبي الأمي. وعن معاذة رضي الله تعالى عنها قالت عائشة رضي الله تعالى عنها كنت أغتسل ما بغسلك ولا أنا ما ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد يولوخنا بيني وبينه جلت بك ولا زمانا فيبادرني. سړی داسې پکار دی چې هغه پکار کردار ګرځېدلو په دې کې د ښځې څخه جلد وي. څه کوي دی ځینې چاس په یو کار پسې ولېږي په ورو ورو به تاویږي راته پړه به دې بوج شي. فورا کار کوئ فورا. فیبادرني مبادره راله حتی قولا ترضی فلکې ما بویل داړي مالې پرېږده قالت وهما جنوبان. نو ما تاسو ته ویلي چې د یو لوښي نه د یو چاټۍ نه د یو دغه نه بالټي نه ښځه او خاوند غسل کوي په آن واحد کې چې دواړه وبرلي فلا اشکاله. نمبر 2 اول خاوند په بالټي اولامبي او بیا بالټي کې پاتې شوي اوبو باندې ښځه اولامبي فلا اشکاله. اول ښځه په بالټي اولامبي بیا په بالټي کې پاتې شوي اوبو باندې سړی لامبي په دې کې اختلاف دی. احمد بن حنبل نه مني رحمه الله تعالی او دا نور امامان وایي چې یاره جایز خلاف اولادي. وجه دا ده چې ښځو نه پاتې شوي اوبو کې ښځه دغه نه کوي احتیاط نه کوي د هغې په طبعیت کې احتیاط نشته. اوس په دې کې بلې مسلې له راشه یو سړی دی او هغه ډوډۍ وخوړله نو د هغه نه پاتې شوې ډوډۍ ښځې خوړی شي. یو ځای خوري ښځه او خاوند ټیک ده. د ښځو نه پاتې شوی شی سړو دپاره مکروه دی او چې د اجنبیو سړو نه پاتې شوی وي نو زنانو دپاره څه حکم لري؟ 3 صورته دي. نمبر 1 خوف الفتنه یېره د فتنې ده نو بیا به ممنوع وي مکروه. 2م صورت دا دی چې هلکه تبرک بآثار الصالحین بزرگان علما اتقیا صلحا راغلي د هغې نه پاتې شوی خوراک د کور زنانه خوري په تبرک باندې نو دا خو دغه دی مطلوب دی ښه کار دی. او 3م چې که دا دواړه قیسې پکې نه وي نو بیا مباح نه خوف د فتنې شته نه تبرک شته نو بیا مباح دی جایز دی. بله مسله ترېنه دا راووتله چې د یو بالټي نه ښځه او خاوند غسل کوي نو یو بل ته خو به دا دواړه ښکاري نو آیا سړي لره د ښځې نه عورت پټول ضروري دي ښځې له د سړي نه که نه دا جایز دي؟ نو دا جایز دي. ها دا پې دلیل شو. په یو روایت کې نه راغلي دي احفظ عورتک الا من زوجتک او ما ملکت یمینک. ما ملکت یمینک نه مراد وینځي مراد غلامان نخه او دارنګې د ښځې د غلامان ترې مراد چې سیده بګینې ځان د غلام نه پټوي به. دا حدیث حاکم په مستدرک کې صحیح ګرځولی دی او سبل الهدى والرشاد کې هغې کې هم دا ویلي دي چې د ښځې له سړي ته کتل یا سړي لره ښځې ته کتل روا باچه د استکمالا للذه. ابو حنیفه رحمت الله علیه څخه تپوس وشو چې یو بل ته کتل روا دي که ناروا دي؟ ویل ګناه خو به پکې نه وي ارجا ثوابه زی امید د ثواب کومه. هلکه ته په دې دا اعتراض وکړه چې د عایشې صدیقې نه خو را نقل دي چې ما رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا رأى مني. اوس به اوس څه کې نو جواب دا دی په دغه روایت کې برکت
دی برکت نومی راوی دی برکت بن محمد الحلبی ورتوی ولا برکت فی البرکت په دغه برکت کې برکت نشته دی فانه کذاب وزاغ عذاب الزفاف ویلګو چې وړي کې ٹھیک دی او کنه وړي کې به ان شاء الله ګرمي نه کی ها نو دا برکت پکې نه راغلی دی نو کذاب او وزاغ نو په صورت د مسلې باندې پیش ویلي دا قتل روا باشد الفصل الثاني عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم تپوس رسول الله صلى الله عليه وسلم د نبی علیہ السلام نه الرجل په بار د سړي کې چې مند کې لونوالي لرا او تیاز نوی احتلاما خوب لیدل غسل دی وکي وعن الرجل یو دا سړي نه چې ویني انه قد احتلم چې د احتلام شوه ده ونمند کوي بللن لونواله قال لا غسل عليه غسل باندې نشتا ځکه خوب کې خو الماء من الماء دي کنه قالت ام سليم رضي الله تعالى عنها هل على المرأة اشتري په خذ باندې ترى چويني ذلك دا خوب غسل قال نعم ان النساء شقائق الرجال خذي چې دي نو نظائر د سړو دي خذي نظائر د سړو دي نامه اصل کې دې کې څور له صورتونه دي ښا په دې مسله کې او اسانه خبره ده د یقین د معنی راغلی دی چې دا معنی ده دویم تیقن د مزی راغلی چې دا مزیدا دریم تیقن د ودی راغلی چې دا ودیدا نمبر 4 په ایمانی او په مزی کې شک راغلی دی نمبر 5 په مزی او په ودی کې شک راغلی دی او نمبر 6 په منی او په ودی کې فرق راغلی دی نمبر 7 درې وانو کې شک شوبه راغلی دا چې دا دې کدا دا صورتونه متیاد شي تیقن د منی تیقن د مزی تیقن د ودی دغه د څلورم نمبر شک په دوانو اولانو کې پنځم شک په دوانو رستنو کې شپږم شک په طرفینو کې اول او دریم کې منی ودی او نمبر 7 شک په دی شک په درې وانو کې څو شو لکه و صورتونه خوب ورته یاد دی و صورته خوب په دې ټولو کې هر یو کې ورته یاد نه دی نو و صورتونه د خوب د نه یاد شو نو چې دا ټول که مراجمه طریقه محمدی نا پول تجزه دی کنه نظم نو راځه مولا صاحبه دا څور صورتونه د دې نه رالو فکر دی رالو حکم د پاکی دی منی کتاب میں خواہ کی دی کم صورتونه کې غسل واجبیږي او و صورتونه کې غسل واجب دی نمبر 1 تیقن د منی احتلام ورتیاد نمبر 2 تیقن د منی احتلام ورته نه دی یاد نمبر 4 تیقن د مزی خو احتلام ورته یاد دی احتلام ورته یاد دی دې کې به مونږه کې دا ویلي دي کدا انسان مزی سحر کې مند کی خو کله چې دی او د کېدو نو دی په شهوت انتشار نبیا په د باندې غسل نشته دا تفسیری غلطه کړي او کنا د دغه نه غیرو نو که بیا په هم غسل شته خوب ورته یاد دي ته یقون د مزی خو ګوره خوب ورته یاد دي او بل څلورم چې دی نو دا څلور وانه د شک صورتونه شک څو صورتونه دي درې تیر شو کنه څلور د شک دي او ټولو کې ورته خوب یاد څلور وانه د شک صورتونه یعنی شک په اولینو کې کړي په آخرینو کې کړي دي په طرفینو کې کړي په درې وانو کې کړي څلور د شک ول خوب ورته یاد دی نو بیم په د باندې غسل راځي فکر دی راځي دا شو سیب علیه رحمته
غسل پدې کې څه کېږي واجبي زنانه او نارینه دواړو باندې وعنها رضی الله تعالی عنها قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا جاوز الخطان والخطانا کله چې تجاوز کی خطان د خطانا ان حشفا د ذکر غایب شی پرچ کی وجب الغسل فعلته انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم فاغتسلنا وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت كل شارة لاندې دار یو اختنا جنابت جنابت ده فاغسلون تاسوین زي الشعر یفتو لرا او پاکی پوستکه رواه ابو داود والترمذي وابن ماجه وخارج هذا حديث غريب حارث بن وجيه راوي په دې باندې تفرد کړی دی او هغه شیخ ليس بذاك الثقه راوي نه دی حدیث کې ضعف را پیدا شو او د نور روایتونو دا مسله ثابت تر چې ار اختصر جنابت وی وعن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تركا چا چې پری خصوص زید یو اختو من جنابتین د جنابتنا ویني زغل را پویل بها کذا وکذا من النار او بشفاغ داسی کارونه د جانم قال علي رضي الله تعالى عنه فمن ثم دق وجنا عادت راسي ما دشمنی کړه خپل سر اختو سره دشمنی را فمن ثم عادت راسي فمن ثم عادت راسي ثلاثا یعنی زب سر بار خراو ما اختو غټ نه پرېدمانو د سر خراول سنت د علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیر سر مبارک خراولې دی او په دویمه کې اختلاف ل روایت د شویر اداره غلې دی چې سر مبارک او خرو اختی مبارکانی په صحابه کرام باندې تقسیم شوی دی به د اغینه دی دنیا ته فارغ شوی دی الا انه ما لم يكرر فمن ثم عادت رأسي دای مکرر نه دی ویل وان شتر رضی الله تعالی عنہ قال كان النبي صلی الله علیه وسلم لا يتوضا بعد الغسل د غسل نه بعد کې څوک چار اندام کوي نو دا بدعت او مکروه دی هر هغه چار اندام چې تا وکړو پاغي د دې جوړ کړي نه دی هیڅ قسم عمل دی پاغي نه دی کړي نو هغه د پاسه بل چار اندام نه کې ګوردا یاد ساته وعنها رضی الله تعالی عنها قال كان النبي صلی الله علیه وسلم یغسل انزل باخسر مبارک په ګولي ختمی سره په دې حال کې چې نبی علیہ السلام د جنوب ورنبی اسلام باندې شرطونه خلصته په سبب اساس انزل په ګولي ختمی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې زمانه کې او نبی به سر انزل په شیمپو باندې اقدر علیک سر انزل په چا باندې په شیمپو باندې نو چې سر ختم غټ پری خودي نه دي ته په کار دی مولا صاحب چې مرته پکار دی دا خرچې ته به غاړه گدای کله دې کې صابون سرم پکې پخې کی او چې سر مکمل وچوي نه غوړ دې کو نه دې سره به ښه بیت دغه کېږي دا راخی ټول ماحول خراب او دا رنګ ډیر تیرم دی ولور کړی دي بلستن دي دا چې بس صرف تی استعمالوا دوی مرګره نو مکه د سره کېږي نه کېږي دا دغه پکې طالبان هغه دغه اوس نه کوي کوم پیغمبر صلی خپل کپڑا وها طالبای کې زمونږ هم دغه ودا اختفری خودي خو مستقل بیرانګه ها کپڑا ولا ساتري وا کپڑے باندې هم سر دغه کول د شپې نو نه بلستن غړې د لایت باندې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کا پرستاسو وی اختشته خو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کپڑا به استعمال کپڑا ها ها کپڑا و تر څه کوي مولایان استعمال وای نه بیا بکار سوي برابر خان سر به په ګولي ختمي باندې دغه کوي تاسو په دغه باندې وینځي په شیمپو باندې بیل دي کې په خوشي کار بتولا او برابر ویخه او ار یو شیمپو چې کوم نه په خپل په ځای باندې کار کوي خوشوندور دا په کې شیمپو دی لیکن لوټي سٹور تلار شي شوندور شیمپو یې راکا راځه وهو جنوب یجتزئ بذلك اکتفاء بكل فدیبان نو بیا وروړي باغی باندې نوري وبدقه دغه خوشبودار وبو باغی به اکتفاء کول نوري به ور باندې به نه راځي په دغه چې د پاسه نوري براوانه خو بیا کار څه شو ملا صاحب به ته تیغه خوشبي د من نشي شلال چې نبی رسول الله موږ ته د ژوند تیر ولو
هر یولی که خودلی ده د خیر سا وعن یعلا رضی اللہ تعالی عنہ وسلم رآوی رجلن یو سره چې وشرکو بالبراق په فراخ میدان کې نو اخذ علیه السلام من برطا فحمد الله واسنى عليه ثم قال ان الله حيي الله تعالی حیادار دے ستیر پرده پوخ دے پرده خوخی یحب الحیا والتستر مینا کید حیا د تستر پردی سرا کله چې غوسه کوي تاسو نو ځان دی پټ کی ګور دی یو کس ته سونه ویری منبر ته وخاتم نو دای موت ته طریقه راو خود له چې دا یو کس باندې تا आवाज کې نو اکثر هغه به تاسو په خلاف شي او چې په منبر باندې بیان وکړي نو دوه پیری دی یو با هغه بدی اون لګي چې راکدا هو عام خبره کوي دکی وما لي لا اعبد الذي یعنی ګور ځان یاد کو دا د وعظ او د نصیحت او د تقریر طریقه ده چې ځان پکې دا کوي دا یاد وا وکړي دا چې تقریر کې مو وای چې ما تاسو ته تاسو ویلو تاسو یې نه ځان پکې یاد وا وکړي رااله لکه مونږ چې تقریر کوو یا درس کوو نو تاسو د غوګونو ناز ما خپل خپل ته زما غوګونه ډیر نږدې دي نو ځان تیم او تاسو تیم دا خپل طریقه ده او یو تاسو ټکه به یو ځای کې وای مدرسه کې به وای مدرسې له خلک راغون کو نو دا مو چې مدرسه داسې د داسې تاسو مدرسه دي خلکو ته نسبت د مدرسې به دي خلکو ته کې تاسو مدرسه د سیستات ته محتمم یو دا بیان کې تاسو مدرسه د سیستات یا اس یو چاته یاد لري تاسو مدرسه د سی دا مدرسه په هغه باندې وخپلې دا کله یو بډای یو خيار بډای دا هغه وای زوم خاصم د سړي خپلی وای زنر بنی ادم هغه تویم چې د زوم ورور را خپل کی نو مدرسه په بل باندې ورته کې تاسو مدرسه نو چې تو مدرسه هغه تور حواله کې نو بیا به خامخا چې مدد یې به سره کوي په خنیت به متګوري خلاف به د مدرسې نه کوي چې ته زما مدرسه ما داسې مدرسه نو دا خدای دې ټول خلکو نه راغون نه کړ ځان ته کړ نو به چلاوم چاندا به بیا غواړي ورانه ها نو ګورا پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام خبر اوس په منبر باندې کوي نو دې کې پیدا ډیر راځي ټول خلکو ته پیدا ورسېدله فإذا أراد أحدكم أن يغتسل فليتوار پټ شي بشيء فيوشي پوره الفصل الثالث عن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال إنما كان الماء من الماء بشكا ودا وبد وبنا رخصت والإسلام کی سمن هي عنها ابو رافع رضی الله عنه روایت میں ابو داؤد شریف اور دار قطنی په حواله نقل کو چې پیغمبر اسلام د ځان سره بوتل ما په ټیم کې راځي چې پتا لا عليك كتاباني سنشت دي رازا فيك دراله وبيرست امرنا النبي اسلام بالغسل البيض غينا روست زمانه کې موږ ته امر بالغسل کړی دی چې د اکسال نا غسل شتا وعن علي رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي اسلام فقال اني اغتسلت من الجنابه وصليت الفجر فرأيت ما اريد ان زاد فقدر د زيد نوک د نوک په مقدار باندې می ولیدل د نوک په مقدار چې نو رسیدلی اغه ته وبو فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم لو كنت مسحت کتا مسکړی علی پاغي باندې بيدک پلاس تا سره فلن لا سره اجزا کنا غستانه کافی کېدلا کدراله وچ زیدر نه پات شو په چار اندام یا په غسل کې پما خپل حکم چې ترکم پوری دا اندامونه لامدی دغه زیلون قدر تکبا کار وش او که اندامونه وچو بیا با دوباره غسل چاردام را ګرځي دغه جناله یو پیر اندامونه وچو به صرف دغه لګ زیلم دولو باندې کارم نکیږي او چې به ته امام سیبي نو احناف وایي چې مقتدیان خبرول ضروری دي تب منرا وګرځي مقتدیان بمرا وګرځي ایمه ثلاثوی نا صرف تمون را اگردوا دا کافی دا ٹھیک دی منگ سر پا دی بانی مضبوط روایات دی مرفوع روایت دا دے چی صلا جنوبا فا اعادا و اعادو علی شیر خدا بل رکم دار آغلی دی چی علی رضی اللہ تعالی صلا جنوبا فا اعادا و امرهم فا اعادو دوانا رنگی دا پکنار آغلی چې په خپل باندې امام به مون را وګرځي او بل نو مقتدیان
وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كانت الصلاة دم 50 پنځوس او غسل د جنابت 7 مرات وکړتو یو پیر لمبل وکار نه کی نسونه مشکلات او غسل د بول من الثوبين ومرات همیشه رسول الله صلی الله علیه وسلم يسألو چې سوال کولو حتى جعلت الصلاة 5 او غسل د جنابت مرة او غسل د ثوبي من البول مرة وګوره منځونه ټول را ملاقات پینځولا او غسل د جنابت او غسل ثوبي یو پیر فرض بس سونه اسانه رسول الله صلی الله علیه وسلم په دعاګانو باندې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه صحابي غونچک د قجر راوړ مزیدار قجری مزیدار عمره له چې تاسو لاړ شي مدینه منوره کې نو سیب علیه رحمته ما دیگر چې غولنو صفونو سره مون او کې بیل تناس او دا درو جماعت کی ټیم قریب راشي په عام اوقات کې ملته روزدار روزي ودي روزي نه غیر نو د ما خام نه لګوړان دي دغه ته زبردست قجری ورکی مزیدار خپل کله باندې کې یو نوع قجری زل رنگ تمایلی ډیر زیاتی پستی او مزیدار ذائقه والوي ها نو دا شو سیب علیه رحمته سو پیری مرتن نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې دا غونچک راوړو نو دلته په سوالګر رااله یا رسول دا قجوري مال را کوي وا هغه صحابي حضرت سخت رااله چې دا هم په دین تراوړي چې رسول الله دې فرماو او خو دې بل چا ویو به ورفاته دا په خپل چې بیا په ورفاته دغه نه وړاندې شو د قجوري خرڅې ور ولې نه خرڅ پیسو تی واغ رسول الله صلی الله علیه وسلم دې بیا راو چې ګوري بیا غسل را دي رسول دې قجوري ته مړ شوی وا به دا صحابي چې دی وته هغه په سیوت د قجوري تی واخصي بین نبی عليه السلام لره هغه په بیا رااله نه اکلت دا معامله وشول نه پیری قجوري تی واغسي او نه پیری پیغمبر علیه السلام لغه سائل رااله ولوري یا رسول دا خبره بار راځي یو پیره دو پیری درې پیری نه اته صدا قجوري په خپل ونه خوړې د تمینکار خونه کوي زه نه پیری د مانزه د فاره الله رب العزت په دوا شوی یم نه هوانه پیری می الله سوالونه منلی ما نه هوانه پیری سوالونه د الله د بنده کوم نو فتل رب وایا ما قال لا قط الا في تشهده لولا التشهد كانت لاؤه نعم رواه نفتل رب كان دا دې ته نه معلوم او درل کې خدا دې ډېر ګران دی او خسته شیرونه پکې دي په کفه خیزران ريحه عبق من كف اروع في غنينه شمم درځيدا وګدغه ده قصیده ده دغه دی اعظم باب مخالطه الجنب باب دې په بیان د ګډوډوالي د جنب سره او هغه چې کوم مباح دي له د جنب کا د پاره دا اغي بیان درته کوي ولی شیف تلور قسم نجاست ته د ار نجاست ځان له حکم د آیات کوي په فقہ کې موایا نو خدای په پاتہ یو نجاست حقیقیه غارضیه ده حقیقی نجاست ته خو عارضی ده دا په دوه قسمه باندې دا یو مرئیه او غیر مرئیه یو مرئیه ده لکه کارا په کپړو لګېدلې ده تی مینه او بلی مینی غایب تی فرض کا د دې طریقه دا چې دا به وین دي چې دا نجاست زائد شي بل دا حقیقیه غارضیه غیر مرئیه ده غیر مرئیه څه وسه چل کې کسترګو باندې کوم نجاست نه ښکاری د سترمکې به په وکه نو څه بشي خبرې کوي کان ترمکې به په وکه نو څه بشي نه پاکي ترمکو باندې پاکي لکه به یو پیروینځي مکمل به نه چون کې په دویم ځل به ویني مکمل به نه چون کې چې نوري وبتی نه ساتي په دریم ځل به ویني مکمل به نه چون کې چې نوري وبتی نه ساتي اله پاک شو
دې پاکۍ کې خلق ګیر دی وده د شریعت حکمدار یې فقه راواړوه یو پیره به یې وینځي سم به نه چوړ کړي نه چوړ چې نور اوبه ترې نه ساتي په دویم ځل باندې سم نه چوړ چې نور ترې نه ساتي په درېیم ځل چې اوبه راواړي سم نه چوړ چې نور اوبه ترې نه ساتي اوس پاک حقیقیه عارضیه غیر مرئیه د یو قسم حکم خو دې زده کړو دویم دا راشه حقیقیه ذاتیه لکه خنزیر د هغې ذات پلید دی نو خنزیر چې موټر اوبو ته ودرې او بجلی والا ته اډر وکړي چې ګوره بجلی به نه کټ کړي او 3 شپه روز یې وینځي پاک به شي دې ته حقیقیه ذاتیه وایي گنجیش دا نه لري نمبر 3 حکمیه بدنیه لکه جنابت انسان ته رالی حیض رالی وغیره یعنی نوروره د جماعت نه دا منع شو د قرآن د لګوتې وروړلو نه د قرآن د لوستلو نه د دې خبرو نه منع دی خو داسې سلام کلام مصافحه او غیږ ورکول یو ځای ورسره ناسته ولاړه کول ډوډۍ ورسره خورو د دغې د لاس سره ډوډۍ خوړل دا ټول جایز دي ځکه د جومات ته ننوتل طواف کول قرآن لوستل قرآن لګوتې وروړل وغیره دا چیزونه ممنوع شو او نور مصافحه معانقه خبرې اترې د هغې د لاسه ډوډۍ دا ټول جایز دي او څلورم قسم نجاست حکمیه اعتقادیه دی نجاست حکمیه اعتقادیه دی چې عقیده پلیته مشرک دو کوم سره انما المشركون نجس دا جمعه راتلی شي کې نشي راتلی نو راتلی شي زمونږ د احناف مذهب په دې کې نه داره چې دا راتلی شي قرآن کې راغلی انما المشركون نجس نو دا نجاست حکمیه اعتقادیه ده عقیده پلیته ده نور که دته جنابت نه دی لاحق نو دا جمعه راتلی شي زمونږ په نسبت باندې د کافر جنوب غسل اوزي چې هغه علم بل نو که نیت د غسل یې کړی که نه دی کړی بس د غیر د نیت نم دی پاک شو زمونږ په نسبت باندې فرایض سر انجام شو شافعي صاحب په نسبت باندې هغه د غسل نه وځي نو هغه وایي نشي راتلی امام مالک صاحب وایي چې دغه حرمینو شریفینو نه علاوه نور لتلی شلته نشي مونږ وایي جایز نو 3 قسمه نجاست څلور قسمه نجاست شروع ټول حکم مې ته بیان کړو ها اخیره کې کم یو دی نجاست حکمیه اعتقادیه زموږ د حنافو په نسبت باندې دا سره جمعه ته راتلی شي قرآن نشي مسه کولی نو مخالطه د جنوب سره وما یباح له درفالة مبادر فصل الاول جانولی طالب العلم کوي نو هغه د قاری صاحب سره ملاوش جانولی طالب العلم وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال لقيني ملاقي زما سره رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا جنوبا الک ملاقات بمنګ د رسول الله سره کو رسول الله بس موږ سره ملاقات کوي موږ به وسکونو دلته څنګه لقيني ځکه چې د اراده نه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاو شو ځکه جنابت په حالت کې کوم حالت کې د جنابت په حالت کې نو پیغمبر علیه السلام سره اتفاقا را سره مخامخ شو وانا جنوب فاخذان ویني وبيدي لازم زروان شو ما د نبی علیه السلام سره تا تر دې پوری قاعده چې کیناست نبی علیه السلام نفنسلت نز پټ او خید لما انسلال دی توای چې سړی داسې غلې غونته کې د مجلس نه وخويږي پاسي نور مرګري ور باندې پوي نشي پټ فیدل خدي که قاره فیدل خدي ها پټ فیدل خدي ځکه د مجلس نه خو مجلس نه پاتې دل خکار نه دی نو دا خکار نه کول دا یو نقصان دی بیا کار کول دویم نقصان نو انسلال می وکړو پټ لاړم د پیغمبر علیه السلام نه ها فاتحه الرحمن ذرالما کورتا غسل می وکړو بیا علامه علیه السلام تشریف فرماو اين كنت يا ابا هريره فقلت له ما تقيس وكل تجي الجنوب ما وجه والامر نجس موت داويري ما بدن نجس فقال سبحان الله ان المؤمن لا ينجس مؤمن نپلتي
خبر مك هذا لفظ البخاري ولمثل معناه وذا البخاري فقلت له لقد لقيتني وانا جنب فكرهت ما بدل چې تاسو سره ناس تو کوم په دې حالت کې د دې پوری چې وضو غسل کوم نبی اسلام پروا نه کوي پته ولګي د الله چې د انبیاء سره ناس په حالت د جنابت کې روا ده نو علما بزرګان سره هم روا ده او عام خلکو سره هم روا ده خبره خدا له چې سره دغه وې دا تیمم وې ها پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې بول او فرمایل نبی وبو ته لک شان تزه پاتې نو دلته تیمم کوه نو بخاری کې بل راش صحابي او تری اسلم وبخ دغه قریب دی ول ما یدرینی پته لګی زما د پاره چې دغه بوله باندې ورسم ورونه دغه تیم کې تیمم روا دي ختیمم چې بکتری تیمم مسری راشي خدا ټیم کې تیمم تا د پاره روا دي غلط ټیم د پاره یا د دم درها د پاره سره تیمم وی چا لپاره د دم درها د پاره سره د دې چې سره صحت منم ده او ته بله رحمت او بمشتري خو تیمم ولوال دم لر جایز بیا د سي دم د پاره ها وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال ذكر عمر بن الخطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم انه تصيبه ورسيد الجنابة من الليل فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ دسك واغسل ذكرك ثم نم بودش هلك سلیت جنابت د شپې حایل شوندې بسکه په حدیث مبارکو کې سیب علیه رحمت سلور طریقې راغلي دا مسلې ځکه ها سبکه سلور طریقې راغلي یو خدا طریقه رااله چې تا دې حدیث کې ویل چې چارندام وکا استنجا وکاو به نم لولوشه دیمه طریقه دا راغلی چې پاک ولامبا او به ودشه دا په ټولو کې افضل طریقه دریم دا د تیمم نه بودی گنج خدا بودی تیمم اوها اگر چې وب موجود دي حدیث د بیهقی په دلالت کوي په بیهقی کې حدیث مبارک راغلی تیمم اوها او څلورم ټول کې مبذوله طریقه داسې ده چې بس دقه شي ودش دقه څه شه دام جائز دی په ابن ماجه کې روایت راغلی دی موطا د امام محمد کې په 71 صفحه باندې دا روایت د اسود کېدو د جواز هم راغلی دی په دا ډیره زیاته مبذوله طریقه ده څلور وانه طریقو کې دا کمزوري طریقه ده خبره ده دې کې بدني او روحانی دوانه دغه وی ها انسان پاک ویني دا خبره ده د جنابت په حالت کې د تسهر هم ډیر اختلال کېدی شي دا حایل کېدی شي سهر هم ډیر حایل کېدی شي که زنانه په خپل کور کې می غوتی اختیخ کاروي سهر کېږي دی بل لمدو یختو کې چې بار ګرځي لکه غسل نبات لمدو یختو کې دی باندې دغه کېږي دا سهر ډیر کېږي دې عاشي خطوبه نه سحر ډیر کېږي خطوبه څه کې مولا صاحبہ حفاظت وکړي وان عائشه او فتاوی نور الهدى لیکلي دي چې کوم اختر شانه په ګمنځول کې وځي او دای په مات کې ویشلې په منځي دوه کې به فاغي سحر نشي کېدل فتاوی نور الهدى وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان جنوبا كلبش جنوب إرادة الله فراكه يودشي توزع وضوءه فشانت دودس كون للصلاة فرض مانزو وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى قال وسلم إذا تأحدكم كل شراشي ولتاسن أهل قلبي بيتام إيمان جماوكي ثم أراد أن يعود بإرادة لرشي دوبارا واپس به جماوكي فليتوزع بينهما أو دستيوكي فما بين رضوانك وضوءا فودس كول السلام رواه مسلم وعن انس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يطوف چکر بلغو کلنا کلا على نساء فخل بيان باندې بغسل واحد فيو غسل باندې به چکر بلغو ان اخیره کې به ټول کې یو غسل او نه بیان پیغمبر سره یو جون کې پاتې شوی دی لکه یو ټیم باندې ها ټول نکاحګانی ای ولس بیان سره کړی دي لکه ملک هم لکېدل قسم پکې وکړ دا چې نه حبیبینو څخه په یو ځل پاتې شي کډیراله او دارنګ سیب علیه رحمت دا دغه څونه ته ویلو چې لکه خطبه د نکاح پیغام دا یو کم دی فتلیګلی یو کم دی خدای سره د دین علاوه نور کنه
نو هغې سره نکاح نه ده برابره شي. بیا د یو تفصیلا بدر الدین عیني په عمدة القاري کې راوړی دی چې دیله نو داسې ورته یو کم دي شویلي دي او بیا په تفصیل کې اتې شي ذکر کړي دي یو پاتې شوی یو څه د ملا صاحب په بخاري شریف کې بل راشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو را واده کړی و به نکاح ختم او هغې له الله تعالی ډېر زیات حسن ورکړی نو بنا د دې خو خپله بن په خپل خاوند باندې پیرزو نشي کړ. عایشه صدیقې ته وایي ته ډېر زیات دغه کې نو عایشه صدیقه وایي چې زما غونته کې ښځه هوښیاره د ابوبکر صدیق لور په دین مینه په رسول الله باندې عاشقی او بیا ستا غونته کې حستی وي نو څنګه پې غیرت نه کوي کار دا دی چې په تا باندې خامخا د ډېر غیرت نو عایشې رضی الله تعالی عنها د نورو بیبیانو سره مشوره وکړله چې لکه دا خو دغه جینۍ را واده کړله او موږ ته ماحول به ډېر زیات دغه شي دا دې بني دا ګماني نو ویل څه به کوو نو ویل راځئ دې ناوې له مشوره وکړو ناوې ته وویلې چې زمونږ د ځای دا رواج دی چې کله نکاح وشي بنا وشي ناوې راوستلی شي او خاوند ورته خواله راځي او رانږدې شي نو ته به ورته دا وې اعوذ بالله منک زه هغې ته څه پته چې هغې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله ورغلې و نږدې شي نو وایي اعوذ بالله منک رسول الله تو فرمایل لقد تعوذت بعظیم تا خو په لوی ذات باندې پناه ونیوله زه به ورسته در شم بس صحابه کرامو له دغه ورکول دغه ورته دغه کې حواله کوي چې کوم څه متعه ورکول پکار دي ګڼ هغې وله ورکړو او بس رخصت دی که دې راغلي نو بیا وروسته چې دی دا پته ولګي چې دا خو داسې قصه جوړه شوې وایي دا ښځو ته وایي تاسو صواحب یوسف یاست صواحب یوسف پیژنئ صواحب یوسف پیژنئ یا زما خدای څنګه پیژنئ زر زري ووایې ناوخته دی څه مې وانه ورېد صواحب یوسف دا وې هغه د یوسف علیه السلام په ګاونډ کې چې کومې جنکۍ وي نو ویل دا سړی خو لیدل غواړي ډېر سخت حسن یې دی دا به څنګه وینو نو خپل مابین کې مشوره وکړه ویل لیدلو د دې نه غیر نه کېږي چې موږ به رټه ولګو په زلیخې باندې چې دا غلام ته وګوره او دې ته وګوره دا د بادشاه ښځه د غلام باندې عشقه شوې ده چې ته بیا خو یو ازاد سړي باندې یو په یو بادشاه باندې د بادشاه په زوی باندې که عشقه شي خو ستا سره مناسبت خو دي نو ته ځې په غلام باندې عشقه کېږي چې دا اعتراض یې په هغې وکړو نو هغوی ورته وایي چې لکه غلام دی خو چې څنګه غلام تاسو داسې په غوږ کې بیست دی بس دا یې کېنولي یوسف علیه السلام یې ورته راویست نو دې ښځو دا اعتراض د خپل ځان د لیدلو دپاره کولو چې موږ یې به څنګه وینو نو دا چل یې جوړ کړو دې ته وایي سیاست دا خبرونه القیام علی شی بما یصلحه امور عامه ویلې ده القیام علی شی بما یصلحه سیاست دقې ته وایي چې لکه کار توله کول ګوره دا کار څنګه ځان ته توله چې په کوم طریقې سره به موږ دې مقام ته دغه کېږو دا وررسېږو چې یوسف علیه السلام وینو بله لارې د لیدلو نه وه چې دې اعتراض وکړي په چا باندې په بادشاه په ښځه باندې زلیخا باندې چې اعتراض یې وکړو نو د لیدلو لارې یې جوړه شوه بهرحال نو چکر یې لګولو بغسل واحد پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی طاقت څونه ورکړی و قوت د 40 رجلا من رجال اهل الجنه سلویقتو جنتیانو طاقتو او ورجل من اهل الجنة يعطى له قوة 100 رجل او سیب علیه رحمته یو جنتی کې به د 100 پهلوانانو طاقت نو فاذا ضربنا 40 في 100 صارت 4000 الذين څونه جوړ شو مولا صاحب 4,000 پهلوانان تی جوړ شو لكن هذا مقتبسة من العمدة عمدة القاري بينجل 32 صفحة فتح الباري بيجل 213 صفحة معرف الحديث ده بنوريس بيجل 417
د پیغمبر علیه السلام د پاره دا 4,000 پهلوانانو طاقت دغه کړی نو د 4,000 د پاره څومره نښځې پکار دي اندازتن 14,000 یو د پاره 4 پکار ده که یو د پاره 4 پکار ده نو د دې د پاره 14,000 ښځې پکار بیا پیغمبر علیه السلام په 11 باندې اکتفا کړی یی په 9 باندې تکړه د مولا صاحب په یو ټان کې اکتفا کړی د دې کافرانو اعتراض ختم شو چې دا څنګه پیغمبر دی خو د زنانو اشتها ډېره کوي بلکې هغه په زنانو کې څونه د کمی کردار ادا کړی دی حالانکې هغه د پاره 14,000 زنانه سره نکاح پکار طاقت یې په دې مقدار باندې دی ګوره په یو دغه کې چې کوم دی چکر په 9 واړه بیبیانو باندې وکړلو او غسل اخیره کې یو خو بل روایت پکې نه دا راغلی دی چې چکر یې ولګاو نو غسل یې وکړو د دې سه هر یوې سې ځان له غسل وکړو په یو شپه کې په ټولو چکر لګولی او د هر جمانه باندې غسل فرمایلی وو نو دواړه قسمه جایز دي هر یو سره غسل کولو دا اسکا دی دا ډېر مزیدار او اطهر دی او نور دا د جواز دپاره کو چې دا دغه دا جایز دی هلکه دا خو به د یوې بیبي نمبرونو په د یوې بیبي کې دا نور بیبیانو لره تګ پیغمبر علیه السلام ولې وکړو آسان جواب پیدا دی چې په رسول الله اسلام باندې نمبرواري نه وه په امت باندې نمبرواري ده پیغمبر اسلام ته اختیار ترجي من تشاء وتؤوي ترجي او تؤوي تاسو دغه او بل دا د مولا صاحبه چې دا پر آزاد دغې بیبي سره وه بله دا ده چې دا قدوم من السفر د سفر نه چې پیغمبر اسلام رالی نو په هغه وړومبۍ شپه کې دا دغه کړي دا کړي هغه ټیم کې لا نمبرواري نه وه شروع شوې دا شپه بې نمبرۍ واله وه او بعض علما وایي چې دا په حجة الوداع د سفر په موقع کې په حجة الوداع کې پیغمبر علیه السلام دا کړې وه نو په سفر کې نمبرواري هیچا باندې نشته بغسل واحد رواه مسلم وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله عز وجل على كل احيانه فار اوقات کی ګورسته بل راشي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم با په بیت الخلا کې ذکر نکاو په دغه خاص اوقات کې دلته په ار احیان به کاو نو دې کې دوه توجیه دي توجیه نمبر 1 چې د احیانه دا ضمیر چاته راځي دی ذکر ته فار اوقات د ذکر کی او د بیت الخلا والا حالت د ذکر الله حين ندی ناغت باب او دویمه توجیه دا چې یو په لسان سره ذکر دی یو په قلب سره په لسان سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم هر ټیم ذکر نه کول بیت الخلا دا خبرې به بار وي او د قلب والا ذکر کې بیت الخلا دغه شی ولا راغلی د قلب والا د بدن والا ذکر چې ستا په مزغو زړه کې د الله پاک دغه تاویږي نو دا ښکلې خبره دا به هر ټیم کې کول یا داسې دي په قلب باندې چې خلک ذکر کوي الفضل الثاني عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال اغتسل بعض ازواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة في يوم لوی خانه کې نګراده رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضا منه فقال يا اسلم اني كنت جنبا جنبهما فقال ان الماء لا يجنب بنفلتيږي صادر استعمال سره دا او به هغه تاسو کوم اوبره غسل دا پلیتی نه دي وکړه دا خو مستعمل نه وی لکه داسې مستعمل چې دا غیر بدن نه تللی وي خو دې داسې په چیشي باندې په ځان راچولي نو د دې په کې لاس ماس وهلی شوي ها او مستعمل یو به چې بیخي مستعمل شي په هغې باندې چرادام جایز دی ها مستعمل باندې خو جایز نه دی او چې دې بالټي ته داري وشي مستعمل یو به ته لامبې او بالټي ته داري ماري وشي نو بیا جایز دی هیڅ پې نه څه جواب جایز دی نور لیزار واړوي چې مستعملي اوبه د غیر مستعمل سره ګډې وډې کې تکونو بالوزن که وزن د غیر مستعمل ډیرو پاکي که د مستعمل ډیرو ناپاکي ها وفي شرح سنن المؤمنين بلفظ المصابيح وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان الرسول لم يغتسل من الجنابة غسل كذا جنابة ثم تستدفئ بيزان ګرمول بي په ما پورې مخکې داغنه ان اغتسل چې غسل وکما
ورواه الترمذي في شرح السنة بلفظ المصابي. وعن علي رضي الله تعالى قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج ربوة من الخلاء بيت الخلاء فيقرئنا القرآن ولو بمنغة القرآن ويأكل معنا اللحم وخبر تقول ولم يكن يحجبه نو پیغمبر اسلام چې من کړو دلرا یا يحجزه ویلې معنا یو ده من کړو پیغمبر اسلام د القرآن نشيون یو شی ليس الجنابه فغير جنابتنا ليس الجنابه بغیر جنابتنا جنابت کې به قرآن ویلونه منع او نور ټیمونه کې به منع. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقرأوا الحائز نبلوا لحائز والجنوب شيئا من القرآن لا بنجولي. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجهوا تاسم مخون واروي هذه البيوت الذي كورون عن المسجد جماعتنا زنه على لهم جماعت دفار ده حائز يونه دفار ده جنوب ګوره دا جماعت په دې کې جوړ دی مسجد نبوي مبارک تر دې خلکو با کورونو تتلم په جماعت لا روا او چې د کور نه به بار ته وتلم په جماعت لا روا دروازې من اقوا واړوي دې کې هر قسمه خلک حایزین وي په جماعت کې دنه چاله اجازت نه ورکو صرف دا علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ دروازې پرې خوستلا دا یو دروازه دی د علی رضی الله تعالی عنہ او علی رضی الله تعالی عنہ بیری چې زنه حلالوم جمعات کې ناس تفعالت د جنابت کې مگر د ځان د پاره استاد پاره بیا دا روشندانو نه دا دې ته خوخه وي په عربی کې دا بر وګورئ نو دې جمعات طرف ته دا خوخي وي نو دا خوخي چې وی شیب علیه رحمت نو دا جمعات طرف ته ویل دا واړوي هغه غاړي ته سیوا د سیدنا ابوبکر صدیق د خوخینه دا ویل پرې دی نو اوس الته چې په باب سلام د پاره په باب سیدنا ابوبکر باندې را دغه شرانه نوځي چې څنګه شرانه نوځي واپس دا سیو ګرم دګری هذه خوخه سیدنا ابي بکر صدیق رضی الله تعالی عنه خوخه دا په دې ته دغه دی کله به وګورئ چې کله سلام دا د خیر ورته لشاته واپس وګور. اچھا نو دا وی دغه واړوي ها وان علي رضی الله عنه قال قال لا تدخل الملائکه نداخلي ملائکه بیتن اغي کورتا بیتن اغي کورتا فيه سورة ورو بیویم ستاسو د یې باقي تثبیت تاسو دې به پورو یو نو تاسو ټول طالبانو سره ټول نمائندار چې اکثر سره په موبایل کې تصویران وسره د تصویرونو تاسو د یو باس یې لکه فرق هغه خلک په پروګرام بدغه شي د ستاربنې جوړ شي وعظ او نصيحت به شروع شي د لوري زینب عالم راغلی یو بم ویډیو کې بل بم ویډیو کې ویډیو باندې چې موبایل کې نوښته کوي په دې ځای ورې نه نوښته ذکر دراله کنا ډیر ځایونه کې پروګرامونه چې موږ لاړ شو لا چې کم په کې پټکی تړلې دي هغه کې وایي چې موږ سره یو ځای ودرېږي چې تصویر وباس نه کړی دی الکه چې کم کور کې تصویرانی ملائکه ناراضي نو تو دینه تصویر وباسه او نت لبیا ور کې په ټوله دنیا کې بغیر ټوله دنیا نو دا ملائکه به کم خواږي دغه کې تخته خدای باندې دا خبره ته اصل کې دغه خبره د مولوی صاحب چې لکه دا اوس موږ ته ګناه هم نخکاری عجیبه ده ګناه ملاته نخکاری کی د دې آسان مثال دا دی مولوی صاحبہ په دې قبایلو کې چې دا مخ کې جمعهتونه جوړو کنه اوس خو د علماو په مهنت وکړه ما په دې ډېر سخت زور راوړ د دې معاشرې ته ګورم چې کومې خبرې تقریر ته ضرورت دی نو په خلکو باندې مې په خپل کلي کې ومنله 2 غسلخانې پاکې کې به استنجا کوله د هغې نه مخکې نو داسې دیوال ته به دا لکه دیوال دی نو دې ته به ځایونه جوړ کړي د استنجا داسې کلاو په منځ کې دیوال میوال نه و نو چې چا به په دې کې استنجا کوله ټول به کاره کېدو اوس دا چاته عیب نه ښکاره کېدو موږ دې کې یو بل سړی و د بار نه راغلی و هلته دیره و هغه وطن نه و نو د هغه دا معمولي چې هغه به څادر راواخیست او پټي ته به لاړې زموږ د علاقو کې خو دا ریلیشنونو رواجونه دننه نه اوسې شروع کړي دي لږ لږ
دا څادر به د ځان نه راتاو کو په پرده کې به قضای حاجت وکړو پسې به ټول خندل نو ما به ورته ویل ګوره تاسو په ده پسې خاندئ حالان کې چام لیدلی نه دی او په خپل ځانونو پسې تاسو یو بل پسې نه خاندئ هر څوک هم ایني چې تاسو استنجا کوئ ما ویلو دا استنجا د دې کاڼو لوټو نه بعد مستحب قدر ته ده او دا ځان پټول فرض استنجاګانې مه کوئ استنجاګانې مه کوئ یو غسلخانې باندې نمبر نه ما چې نمبر په غسلخانه نه مه کوئ زما سر لی مه کوئ ذموار یې ځئ ما چارهدام کوئ او بس لمونځ کوئ خبره ختمه نو مسله داسې ده چې کوم شیز په معمول کې راشي هغه چاته بې بدي په نظر دا د موبایلو تصویران دا تصویران ایستل دا اوس موږ استادو چې معمول جوړ شوی چې دا موږ ته ګناه په جومات کې وکړو ټیک د مولوي صاحب دا فرق شته چې دا چې د مسالې نه یا د لرګي نه ته تصویر جوړ کړي نو هغه لږ ډېر خطرناک دی او داسې د کاغذ نه چې جوړ کړي بیا ورپسې خطرناک دی او په دې موبایل چې وباسي دا ورپسې خطرناک دی تصویران ټول ممنوع دي او نور ټول دوستان یو شانتي مه ګڼه رحمانه دې قاعدې د لاندې نه بیا پکې فرقونه شته دی د هغه د لرګي والا د کاغذ والا او دلته چې موبایل کې چې کوم جوړ شوی دې کې فرقونه شته د ګناه پکې کمیږي زیاتېږي فکر دې راغلی خو تصویر خو ګناه ده او بیا خاص کر د دې پروګرامونو کې د تصویران ویډي که یو ځای کې ضرورت دی نو داسې طریقې ته چې څوک پرې پوه یم نه وي چا توجه نه خرابېږي لکه بې وشي نو خیر پرېږدئ تاسو به د څه دپاره ویډي کوئ زموږ دا پروګرام ټوله دنیا ویني نو تاسو خدای را کوئ که دې خلکو دی نو خلکو بیا تاسو له څه درکړو درې کړه هېڅ هم نشته د الله سره جوړ جال راولئ هر څه به په خپله باندې صحیح ملا صاحب روان ښه نو دا مسلې شولې صاحب علیه رحمته وکید دا حدیثونه دي وروره دا سټوخي ټقاریني لا تدخل الملائکة بیتا فیه صورة ذکر دی راغلی د تصویر پکې او څونه په ماچسو په ډبو باندې تصویران په دې پسې به کور کې ګرځي چې دا شیزونه ختم شي لیکن ختمول یې څه دي مولا صاحب مشکل استغفار به دغه کې دا وي خو ختموئ ښه محنت پسې دا کوئ چې دا څه کوئ او پروس کال نه اپل کال چې ما سره دا ړومبی دغه وداره مشکات تېر کال ما ته مشکاتي ثاني دا ځای چې په کوم ورځ باندې ما ویلي نو په دقې شپې باندې زما یو خاص ملګری دی هغه خوب لیدلی و امیر هغه رانه تپوس او پوښتنه سهار کې وکړله بیا موږ دې حدیث له راغلي وایي رسول الله صلی الله زموږ جومات ته راغلی وي بیا ما سره روان شي زموږ ته کور ته وایي وایي چې څنګه دروازې ته دغه شي دا را ورسېږي نو وایي ودرېږي چې زه خو نن نوځم ستاسو کور د تصویرانو نه پاک دی که تصویران پکې زه نن نوځم جي زه په کور کې تصویر نه پرېږدم د کاغذونو هغه دغه کوم سیزم وایي بیا ما سره رسول الله صلی کور ته ننواتو نو زما یادېږي چې زه بیا رالم چې دا روایت راغلی نو موبایل مې ورمیلاو کړو دا حدیث هم بیا هغه دغه واورېد ذکر دی ما چې دا هم پکې وه نو وروره دا کیسې خو تاریخ دې موبایل څونه لاندې کندې ساتي ولا کلب ناغه کور چې هغې کې سپی وي اوس ګوره سپو سره د خلکو څونه مینه او محبت دی توبه عقل به دې څه شي حیران شي ولا جنوب ناغه کور ته چې هغې کې جنوب وي جنابت په حالت کې وضو کېدل نه دي په کار اگر چې بعض علما وایي چې جنوب نه مراد هغه جنوب دی چې کوم د زنا نه جنوب دی د حرامو نه وعن عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنهما قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ثلاثه درې کسان دي عدد د فار د حشر نه دی درې نوعي نه دي کېږي ته ملائکه یو چې جیفت الکافری جسد کافر د کافر د جسه د غټه ناولې ده چې مړ شو به دغه لرې کوه والمتزمخه هغه چې ځان یې ککړ کړی بالخلوق په خلوق نومې خوشبويي باندې دا د رنګ والا خوشبويي ده دا د سړو دپاره ممنوعه ده د سړو دپاره ممنوعه ده او جنب الا ان يتوضا مگر که جنب او دس وکړو نو بیا خیر دی چې او دس چاره دام یې هم نه کړي داسې ودي شي نو ښه نه دی اگر چې اجازت یې راغلی دی ها خو لیکن بیا هم ښه کار نه دی ګو دې حدیثونو کې پکې زورونه ډېر راغلی ده په کار دا چې انسان غسل کوي که نه چاره دام وکړي وعن عبد الله بن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حافظ ان في الكتاب الذي فقط هغه کې چې لیکلي وغه رسول الله صلی الله علیه وسلم عمرو بن حزم ته چې نه به مسکه قرآن لره مگر طاهر رواه مالک والدارقطني وعن نافع قال انطلقت ذلال بن عمر في حاجه
نو پوره کو ابن عمر حاجت خپل او په د حدیث دنه یومن په دا ورځ باندې قال چې ویل مر رجل تیر شي او سړی په سکتن په یو کوڅه کې من السکه کې د کوڅو نا نو ملاقات شو په دقیقانو دا سړی ملاقات شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم او پیغمبر صلی الله علیه وسلم تشریف فرماو لغایت یا لبولنا وسلم نبی صلی سلام علیه په نبی علیہ السلام باندې فلم يرد نبی علیہ السلام رد نکو علیه په د باندې پیغمبر صلی الله علیکم السلام والنبی حتی تر دې پورې اذا کاد الرجل قریب او چې دا سړی پټ شوی وي په کوڅه کې دا چې کوڅه کې روان کوڅه خو حقیقت پیږي کنه پټ شوی وي او ته به وي ها نو پیغمبر علیہ السلام ضربا او رسول الله بدوان الله سره علی الحیت په دیوال باندې او مسک بهما په دوانو باندې واجهه هو ته وقت کېدا دا روایت ما په کار راځي په 50مه صفحه باندې په زړو مشکاتونو کې مونږ په 95 کې ثم ضرب ضربة أخرى فمسح ذراعيه مسد ذراعين پوری وکړه ثم رد على الرجل بيرد کو صلیبان السلام وقال وتوي فرما انه لم يمنعني نو من کړي مال را ان ارد عليك السلام چې مارد کوي فتابان السلام وعليكم السلام من تويل الا مگر دا خبر اني لم اكن على طهر ز طهر نوما او زاد الله پاک جل جلاله نوم په طهر کې صرف یادون داس دا د پیغمبر علی السلام شان ها ما تعالی را جایز دي چې وعلیکم السلام دا بوایو او نبی علی السلام مد الله پاک جل جلاله نوم صرف په طهر کې اوسه ډیر بزرگان تیر شوی دي چې غیم د قصیده دی خبرو خیال لا کړی دا ساتل محمود غزنوی رحمه الله تعالی د دې یو غلام نو هغه ته ډیر په مینا باندې आवाज کو محمد دې شیب علیہ رحمتا یورزنا یورزی محمد نم متوانا غستو مانا مثلا یا سلیا یا لکا داسی سنمی وطبل واو آغی خبری پا آغی وزیر بان دیر سخ اثر وکد خفگان دیر خفگان نبز بیمار پریوات دری ورزو پوری تا پتا ہوتا لگی دلا میں نے کہا دا پلان کیا نہیں نموالی میں سے بیمار دی وزی چی ورف ما پروسې لور له څنګه تکلیف کې څه مسره ده ټیک دی رااله صدقه ده او صدقه شو سیب علیه رحمتا دغه سره دا کا دغه دا هغه ته دا ویلي چې زه زکه بیمار شوم او ډیر سخت خپایما کتاب نور کلمات نوم ویلي او په دغه ورځ دی ما ته نوم ونه ویلي ما ته فقیر خفغان رسیدلې په درازه بچو مخه پکې ما په نور کله تا ته ضرورت را لې نوم به مې اغستو نو چاردام باندې به زه برابر هم زه په چاردام کې ګرځم په دغې ورځ باندې زما چاردام نو برابر او ستا نوم محمد دی د رسول الله صلی سره دی نوم دغه دی نو لہذا په غیر د چاردام زه محمد ټکې په خپله ژبه باندې نه راولم دغې وجه ګور څونه محمود غزنوي نو دا مسله ته معلومه شوله چې په غیر د طهر نه د الله نوم غستې شي خو لکه دا خو لوی خلق دی لوی خلق دی هم دا حدیث ما ذکر ځان سره یا ساتي جابز ما موږ په کار راځي ګوره په 500 صفحه باندې څنګه په کار راځي په دې کې 2 ضربې راځي د امام د پاره او ذراعین هم پکې نه رال نو په دوانو مسلو کې دا زمونږ حجت دی وروسته به د خیر زدا ویما وعن المهاجر بن خلفود رضی الله عنه والنبي صلى الله عليه وسلم وهو يبول فسلم عليه فلم يرد آياته وذا ثم يتذر إليه وقال إني كرهت مكروه ظلم شيء ذكر لكم الله تعالى مگر فتطهر باندې رواه ابو داود الفصل الثالث عن ام سلمة رضي الله تعالى عنها قال كان مسلم يجنب جنوب شو بيبود شو بيبرا بيدار شو بيبود شو وان شو ما قال ان امرأة كان اذا يتصل من الجنابة نراوابع فيا يدخل سر اليمنى على يده اليسرى وكرت اول وقت وكرت وسلوكا ثم يغسل فرجه فلسيا مرة كم افرجسون براواړو ما دا دی ابن عباس په غزړی طریقې عمل کو ثم یقول هكذا كان سميته سو کرتا چې کوم نه مو برا واړوړي پس ان ما نه ته پوسو کو دا قادم وي فقلت موت الله ادري ما ته پته نشته وقال لا لك مور دی نشته یعنی مور دی نو چې ته عقل در خو دلې د دې به مور پیدا شوی ته ته شامندلې غټ شوی کوټی والی کې ته عقل نه دی خو دلې څونه ته ګوره په خاص ترخه خبره ته وکړه دا تین معلوم شو چې ورو شاګرد تقارید الجائز دغری دا پکار شي باندې کتاله ان تدری
چې ته پیښ شوی بیا اودس وضو او الصلاه او بیا راوړ په خپل ترمن باندې وبو ثم يقول هكذا كان رسول يتطهر ځان به پاکول. وعن ابي رافع رضي الله عنه قال ان رسول طاف ذات ليله چکر ولګاو یو ورځ على نساء په خپل بیبيانو باندې يغتسل عند هذه وعند هذه هر یو څه غسل وکړو. قال فقلت يا رسول الله تجعله تولين غزيد لنا غسلا واحدا اخرا فاخرك قال هذا اسكا دا ډیر پاکیزه او ډیر طیبه او ډیر طاهر دی ډیر پاکیزه کار دی. وان حکم بن عمرو رضی الله عنه قال نهى رسول الله يتوضا الرجل او دسو کی سړی په زیتی او دا سو وبد خدی باندې د دینه منع فرمایلی دا نو دا د احمد بن حنبل دلیل شو او زمونږ د دې کې دا وایو چې دا نه د تنزیه دا نه چاله تنزیه دا وزاد قال بسؤرها فجوتا دا غیبانه. وان حمید الحمری قال لقيت زملاقي شم رجلا يسري سلام صاحب النبي صلى الله عليه وسلم 4 سنين تلور قال کله چې مرګ ته ابو هريره کړو ابو هريره په و ما هجره کې دغه شی ایمان راوړیو نو دغه سی وکال تلور کال ته کم تلور کال د نبی اسلام سره تیر کړو. قال نه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې غسل کی خدا فزيتي وبود سړو باندې او غسل کی سړې په زيتي وبو ذات مسدد یو راوی دی ښا او دغه نسب نامه چې چا تیار یې نور شاه کشمیری په ذوالباری کې وایي دا دم د پاره ډېر مفید دی کم دم د پاره لړم وليقترفا جميعا او لپی دی راواړوي دوانه ته یو ځل باندې من یې کړی دا چې منګز اوای ګمن او یو زمنګ نار یو ورځ هر کله یو من مراد ارز نه هر ټیم ګمن دې ته لګیدلی غیب بنغن یا بول کی په موغه تسال کی اوراه ابن ماجه باب احکام المياه باب دې په بیان د احکام د اوبو کې الکه د اوبو والا احکام د ازدکم لسا اوبو والا احکام نو دا حدیث چې وې نو به د تپکی بحث کوم ورنو به حدیث وایا. وانا ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال رسول الله لا يبولن هرگز بول نه کوي تاسو نه په مای دائم په وو می شولاړو کې الذي اج جاری نه ثم يغتسل فيه بلا غسل کوي پاره کې دا روایت دی پسې روایت مطابق روایت مسلم ويغتسل احدكم بالماء الدائم وابو می شولاړو کې په دې کې جدا جنبي قالوا كيف يفعل يا ابا هريره ويتناوله تناولا راواجي دي لپاره غسل سره په دې ردی په ځان دی رچي تدي ردی په ځان باندې رچي دا پسې روایت کې ذادي وان جابر رضی الله عنه وسلم ايوبال في الماء الراكد تکشوا بیا چې دین دی پسې سیب علیه رحمتا دا پس لسانی کې د ابن عمر والا روایت ته ګوره. وان ابن عمر رضی الله تعالی عنهما قال سئلت رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الماء فبارد وبو کې يكون في الفلات من ذلکو پس لسانی کې لومیا راته چې ای په شاړه دشت کې طالبان مليان چې دیني اقامت کوي حي علی الصلاه حي علی الصلاه حي علی الفلاح حي علی الفلاح شړو دشت لوي راشي دا فلاحي دی ها فلات شړي دشت ته وي من الارض وما اغه ينوبه چې پی در پی راځي دی لرا پر لپسی راځي دی لرا چې یو جام یو په نمبر پتا سو به اوس کې دی ته ينوبه وي څه ساروی راځي درندگانو بس کې غزي نور راځي روان دي من الدواب واستباع. فقالوا فرمایا سلام اذا كان الماء قلتين كله چې وبد وقلي وي لم يحمل الخبث نباري پليتي لرا دو چاټي وب نه پليتي دا خډيري وبدي. وفي اخرى لابي داود فإنه لا ينجس دا نه پليتي دا ورپسې دا ابو سعيد خدري واته ګورا قال قيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نتوضا من بئر بزاغا ايمنګه او دسکو د بئر بزاغا نه دا هغه کو یاد چې غرزولې شي په دې کې حیاز د حیز والا کپڑے ولحوم الكلاب او وخد توتوغانو ونت او بدبودار خاشزنا خلق ورغرزي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الماء طهور وبپاکون کې دی بل یو شی لرا لا ينجسه نپلیتی ابولرا شیء ایت یو شی. روایات پکې نه مختلف را المولی سره اوس راځه دی خبرې لرا چې دیو بو په پلیتیدو کې څلور مذهب دی یادې لرا دلته یاد کا هدایه کې وایا کنز کې وایا ارزه کې وایا
دا خبره ترې کې تاسو د خپل هغه کتابو کې ځان ته په غاړه باندې ولیکئ یا په رجسټر کې ولیکئ ګورئ بیا طالبانو ته وایي ډېر زبردست وي. څلور مذهبونه داودي ظاهري خو بس ظاهر ته ګوري د نر بچې بل متعارض روایت تم نه ګوري بچې یو ول راشي فورا باقي باندې عمل کوي ها نو دا هغه مسلک دا دی چې اوبه نه پلیتېږي کې په ماکانه چې د اوبار څنګه یې نه پلیتېږي که ډېرې که لږي که دائمي ولاړې وي که جاري وي که تغیر د احد الاوصاف پکې راغلی که نه یې راغلی نه پلیتي حتی دا چې کاسه د اوبو ډکه ده لږه نیمګړې ده او بول دې پکې وکړو د خولې ډکه شوه هم وایي نه دي پلیتې اوبه دا چا پلیتې کړي دي ان الماء طهور پاکوونکي دي لا ینجسه شی خو هېڅ یو شی نه پلیتوي داسې مذهب یې دی. دویم مذهب ملا صاحب د امام مالک رحمه الله تعالی دی هغه وایي اوبه خو نه پلیتېږي هر څونه ګندګي چې پکې واچې خو الک چې متغیر شوي نه وي احد الاوصاف متغیر شوی نه وي نو ګوره د ده د مذهب بنا په تغییر او په عدمي تغییر باندې راله په قلت او په کثرت رانه ده چې اوبه متغیرې بس بې پلیتي که نه یې متغیر شوي بس پروانه داره او ائمه ثلاثه د دنه علاوه امام صاحب شافعي صاحب احمد صاحب دی وی بنا د پلیتۍ په قلت او په کثرت د اوبو ده څومره لږي دي او ډېرې دي نو احمد بن حنبل او شافعي صاحب بیا په خپل مابین کې مرګچي شوي دي وایي قلتینو نه کمې دا قلیلې دي او چې قلتینو ته ورسېدې با دا کثیرې دي دا اوس نه پلیتېږي بلکې امام نووي شافعي وایي رحمه الله وایي لو قلت نجسة یو چاټۍ د پلیته ده وقلة نجسة او بل چاټۍ د غم پلیته ده او چا د نر بچي دا دواړه را یو کړلې سوارتا طاهرتین دواړه پاکې شوې دې ته غریبه وایي دې ته سوی ملا صاحب غریبه هغه پکې دونه غریبه ویلې چې دوه پلیتې چاټۍ دې را یو کړې مس پاکې شوې خبره ختم نه دی دا او زمونږ د احناف مذهب سره مولوي صاحبه یو قول پکې لس په لس ګزه دی چې دونه اوبه نو بیا دا ډېرې دي بل اته ګزه دی بل تحریک دی تحریک پېژنئ څه ته وایي یو طرف ته حرکت ورکړي نو بل طرف ته حرکت شي څنګه حرکت ورکړي توپه پکې والي دی ها د دې چارهدام او د دې غسل والا چې کوم حرکت دي که سړی پکې لام برالام یا دغه کوي دا چارهدام کوي هغه غاړې ته نیسي هغې غاړې ته دا حرکت دا اوس تاسو تجربه نه ده کړې په دې مونږ تجربه کړې ده په جوړ حوض کې جوړ حوض خو ډېر سیوا وي که نه که د جومات دا دننه د دې نه ډېر غټ دي که جومات دننه سره دونه نور ملګری کې بلکې د ډېر دونه ډېرې اوبه په دې جګړه کې حوض کې ولاړې زموږ ځای کې شته اوس ولې نه راځي اوبه هغه وخت کې به وي نو موږ به یو مضبوط ګزار دې طرف له ورکړو نو اوبه به داسې چپۍ په چپې روان داسې به روان دې نیمې ته به ورقریبې شي ته به چپه ختم نو د داسې د چارهدام حرکت چېرته هغه سر ته رسېږي چې لکه مضبوط دغه به له موږ ورکړو حرکت کنه مضبوط ګزار یا به هم په څه شي غټه پکې ور واچوله نو صاحب علیه رحمت هغه به نه دغه کېدله ها هغه به هغه سر ته نه رسېده دې ته تحریک وایي نو اوس دا بیا پلیتیږي ګوره دا یاد ساتئ نه پوهېږئ که چې په کم طرف کې پلیتي پرېوته هغه دی خو پلیت شو په هغه بل طرف نه پلیتېږي ځکه چې دا په دې دونه حرکت کې هغه طرف ته دا حرکت نه ځي خو دا پلیتي اخوا به منتقل شوی
او دا دلته چې دا کوم رنگ منګ روغن هر څه بدل شو نو دا فرید شو به چا ووي به ته واپس ګړی شي نو به ته واپس پاکي و عین موقع کې چې دلته اثر د پلیته شته دی غوا پکې بول وکړو غوا په غواګانې بول راتللی هغه د غواګانو د بو د بول هغه اثر پې ښکاري یا یې پکې غایط وکړو دا غایط شینوالی په هغه اوبو کې ښکاري دا طرف خود فرید دی هغه کم ځای ته چې دا حرکت نه ورځي نو دا بیا نه دی فرید ګوره حرکت اوبه لږې کمې دي نو هغه طرف ته نه ځي نو دی هغه طرف پلیت نه دی د هغه ځای پورې خو دلته له لږ لږ ځای پورې ځي نو دا پلیت دی او که نه کوم ځای پورې چې لکه دا حرکت نه ځي هغه ځای پورې هغه اوبه پاکې او چې کوم ځای پورې د اودس چا نه دام حرکت ځي هغه ځای پورې به ورته موږ پاکې نو دا نه کوي چې اوس دا غوا غایط پکې پراته دي او ته په هغه ځای نه چاره دام کې نه نشي نو تحریک او څلورم قول زمونږ درې د مبتلا به له اعتبار دی ها چې کوم سړی په دې باندې مبتلا دی هغه چې سوچ وکړي چې دې د پلیتي اثر خوا او ځي یا نه ځي بس چې د کومه فیصله وکړه دغه فیصله منظور چې درې د مبتلا به وي دا څلور مذهب اوس راځه زمونږ دپاره په دې کې دلایل سری ملا صاحبان موږ دلیل دا دی ویحرم علیهم الخبائث حرامي به په دې باندې خبائث څنګه حرامي اکلن شربن استعمالا او خبائث جمع د خبيثه ده چې طبيعت بد ګڼي دا د شانو شنیو به دا چا ذهن مني الکه داسې لږ ورکوټي ګویا ته تر حیض کپړې مپړې ورغورځوه او وروره ګندګي سپي مړه شي سپی ورغورځوه دغې باندې چا نه دام یې څکلو تړه کېږي اچھا پیغمبر خدا فرمای طهور و انای احدکم اذا ولغ فيه الكلب چې ګوره لوښي کې دغه وواله سپي وواله دا لوښي او د اوبه پلیتې شولې ګوره دا څنګه چې اوبه نه پلیتېږي اذا استيقظ احدكم من منامه فلا يغمس يده في الاناء حتى يغسلها ثلاثا دا روایت نه دی راغلی د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خلافت زمانه ده او یو سړی چې دی د زمزم غټ کویا د هغې ته ور وغورځېدو آډر یې وکړو ټول کویا را تش کوي دا د عمر فاروق فتوا ده که شافعي صاحب او احمد بن حنبل صاحب حدیث د قلتین نه دلیل نیولی دی نو ورورا دا یاد ساته چې سند کې اضطراب دی او په متن کې اضطراب دی په معنا کې اضطراب دی الکه په سند کې خو دا اضطراب دی چې یو ځای کې مدار ولید بن کثیر دی په بل ځای کې مدار محمد بن جعفر دی او په بل ځای کې د محمد بن جعفر نوم بدل دی محمد بن عباد بن جعفر دی یو ځای کې چې محمد د جعفر زوی بل ځای کې جعفر نوسه یو ځای کې عبید الله بن عمر دی او په بل ځای کې عبد الله ابن عمر دی دا سندن خو پکې ډېر اضطراب دی هلکه په متن کې څنګه اضطراب دی نو ګوره دا تا چې کوم حدیث ویل دی کې قلتین راغلي دي بل حدیث کې ثلاثه درې قلې راغلي دي او په دارقطني کې راغلي دي 40 قلة سلوي قلې او په بل روایت کې 40 دلون سلويخ بوکي راغلي دي او په معنا کې څنګه اضطراب دی قلة وما ادراک ما قلة قلة څه ته ویل کا د قلة معنا دی منګې د قلة معنا د خم قلة ویل کېږي قامت د انسان د انسان چې څومره قد و قامت دی دې ته ویل کېږي قلة ویل کېږي کوهان شتر ته د دې اوخو خوب دا یو قله شو په هغې باندې بیا بل هغونه مقدار دا 2 قلې شولې او هلکه قله ویلی کېږي حاجي صاحبه چاته دا ویلی کېږي د غره سر ته علي شیر خدا وایي لنقل الصخرة من قلل الجبال احب الی من منن الرجال چې د غره د سر نه ګټې راوړم او بل غره ته نقل کوم په مزدورۍ دا خواري او مشقت راته محبوب دی خو د خلکو د اثباتنې احساناتو دې ته ځان نشم ټینګولی چې سوال کوم او بل ته مې لاس نیولی د بل محتاج نو د غره څوکې ته قله وویل اوس د قلې کومه معنا ده
نو د قلې کومه معنا په یو معنا کې ستا حجت جوړیږي په نورو ټولو معناګانو کې زما حجت جوړیږي نو چې په یو روایت کې درې نوع الاستراب راشي کله به د هغې نه استدلال ونیولی شي او دغه کوم روایت دی داودی ظاهری بس نه پدې تیدی لره دغه او دارنګې دا کویا راغلی دی کویا والا روایت حدیث د بیری بزاغې دا دغه دلیل حدیث د بیری بزاغه دی دلیل نو دې کې سیب علیه رحمت خبره باندې پیش ولې اوس دا کوم حدیث چې د قلتین دی اول په دې باندې خیر لږ رڼا نور هم وغورځوه ابن عبدالبر په تمهید کې وایي ما ذهب إليه الشافعي من حديث القلتين مذهب ضعيف من جهة النظر غير ثابت من جهة الأثر عقلا أو نقلا دا ضعيف دې کې استراب دی او سیب علیه رحمت عقلم دا نه مني ځکه چې دوا چاټي وبو کې پریتی ور واچنه دا پریتی په هغه کې خوريږي چې پریتی په کې خورا شو کیسه ختم شو ولی به وای لانه حديث تكلم فيه جماعه من اهل العلم محدثین په کې تکلم کړی دی ولان وګور بل وای په معنا کې هم په کې فرق دی ولان القلتين لم يوقف على حقيقه مبلغهما في اثر ثابت ولا اجماع او هغه دا وایي چې یو روایت پکې دا راغلی دی چې مراد د دې قلینا قلالې هجر علاقي ولا مراد دی رواه ابن عدي واما قلال هجر رواه ابن عدي في اسناده المغيرة ابن السقلاب وهو منكر الحديث الحديث ثابت نه دی قال النفيري لم يكن مؤتمنا على حديثه د په حدیث باندې اعتماد نشته دی او ابن عبد البر په الاستذکار کی وی حدیث معلول دا حدیث ته قلتین او حدیث معلول ده او نپیلی ویلی دغه ویلی دی صاحب علیه رحمت اسماعیل قاضی چې وتکلم فيه العلماء التلخيص الحبير لمجر في زما صفحه او امام طحاوی رحمت الله علیه ویلی دی چې انما لم نقل به منگا پا دی قلتین قول ولی ونکو لأن مقدار القلتین لم يثبت او ابن دقیق العید ویلی دی ولكني تركته دا حدیث قلتين میں ترکو لأنه لم يثبت عندنا بطريق استقلالي يجب الرجوع إليه شرعا في تعيين مقدار القلتين هذا نور سربي معارضة نشي كولي نقول د قلتين په دې روایت باندې دا تحقیق د ځان ته یاد ساتي حدیث د بیر بزاغه لا راشه د دین استدلال نیولې چا چې وبپاکي لا ينجسه شيء ثاني ولې داودی ظاهری نیولې او امام مالک هم د دین دلیل نیولې خو د داری قطنی د روایت نه دین نه دی الا ان يتغير که تغیر پکې نه راشي هغه پاکي دادي نو مولوی سے پدې کې هم صح استراب ابو داود کې د تراغلی عبید الله بن عبد الله بن رافق او په بل ځای کې عبد الله بن عبد الله بن رافق او په بل ځای کې عبید الله بن عبد الرحمن راغلی دی او بل چې کوم دی ولید بن کثیر دا راوی دا رافیزی دی ضعیف ته اتفاقا داغه نقل دی ٹھیک ده کنه او اصل خبره دا د مولوی صاحبہ چې دغه کویا چې دی سلجی د واقدین نقل کړي کانت عینا جاریه تسقى منها البساتین دا غټ کویاو د دینه به باغونه خړو بول فکر دی او کتوی چې ابو داود کې راغلی چې مای پیمایش وکړو دومره کویاو وې د پیمایش پر روایت کې قیم اغا او دربان والا دا دوانه مجهولان دي احسان الودود پنځه اتیا صفحه باندې دا کړی دا راوړي او حدیث د داری قطنی په خپل باندې داری قطنی ضعیف ګرځولې
کوم چې امام مالک رحمت الله تعالی علیه استدلال دغه کړی دی دا نیولې دی په خپل هغه ضعیف ګرځولې دې کې دا خبره ده. اوس کوم روایت پاش ګوره وتا دریم نمبر وانی صاحب بن یزید قال ذهبت بي بوتل مال خالتي خالدما الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ابن اختي بشكدا خريا ذما وجع بما دين مسكو پیغمبر علیہ السلام سرزما او دعا وکړه زما لپاره په برکت باندې او ثم او توزع به او دسوکو نما وشکلی زیتی و بد چاراندام د نبی علیہ السلام ثم قمت خلف ظهری نما نظر کو خاتم د نبوت تا مهر د نبوت دا فما بین د کتفین د پیغمبر علیہ السلام کی فمثل د زر د حجلیو یا د رز د حجلیو یا رز دا ویل کیږي اند تا حجله ویل کیږي کبھی مرغی تا ها دا سنمی ده مرغی نمرانه ارشالک تیزی ہوا یا کن ها کبوتر خونه ده حجله یو قسم دغاله دا مرغی ده سکر دیراله آغی مرغی ده اندی پا مقدار بانی نو ابل کالی چې کوم د طالب په موبایل کې دا انډر عوام راول په دغه مقدار باندې او چې دا زیر شي دا زی په اول شي نو زیر بیت ته ویل کی تانه ایسا په دغه کې ویلي دی په مختصر معنی کې وی لا تعجبوا من بلاغ لالته قد زر ازراره على القمر الک عاشق ته چا ویلی چې ستا دا څنګه معشوقه ده دا زړی جامې دغه کړی دي لګولي د په دې باندې دونه دغه کې نازونه کې وای دا ولی دا زړی شلې دي جامې دا پته تشتا وای د سپوږمۍ کې دا خاصیت ده چې دې تبار خوب کې نو دا سړیم زړ یو جامې زړ دا پته تشتا سپوږمۍ کې دا خصوصیت الله پاک چولې هر یو چې څو دا رنگونه ورکوي څوک په میوو کې پوخوالی راولي څوک سره په سپوږمۍ کې د خاصیاتو کې الله یو دا خاصیت کې ښودی چې دا زړول زر کوي کپړې هم زړه انسان نو صاحب علیه رحمته چې سپوږمۍ زړور کوي که نو وایي زما د محبوبې بدن د سپوږمۍ په شان ته ښکلی دی نو ځکه چې دی دا بنینونه او دا کمیسونه څه دي زاړه دي دې فکر مسلمانې خلک چې اوس پیش نو په ما دغه شو ده زرکه امر غیر دوسر آیات شو حجاله زرکه پیژنې کنه زرکه اړلې او یاد دغه تڼۍ د ډولۍ د تڼۍ د تاسو ډولۍ نه درې درې سکته ډولۍ مې درې ده د ایب په دور کې به دا جنجونه چې راوړل نو دا به کوم راوړل لکه په ډولۍ کې به ناوی کې نولې وه او هغه به کسان رغستې وه او دا ډولۍ به روانه وه فکر دې راغی نو د واده والا هلک به هم ښه په طبه کې روان ډولۍ به مخکې روانه وه او خلک به پسې وروسته روان د واده والا هلک به هم پسې روان اوس تاسو هغه کیسه څه شوله بدقسمتۍ نه ختمه شو ځکه تاسو ودونه نه کوئ او که زمونږ کې چاړه دی هغه هم چې واده به یادو نو هغه به دا ډولۍ جوړوله ځان نه به واده یادوي بیا بل له واده یادو دا بیا ویل ها نو هغې کې نه کپړه راته وکړي په هغې کې دا تڼۍ بټنې لګولي وي ها هغه کافي غټه دغه وي دا بټن وي لکه دا اوس چې دا کوم دوه ګون غونته کړی دی دې دوه ګون هم نه دغه پکې د دې نه لا غټې د دې نه لږې غټې تڼۍ پکې دغه پنجو دوه ګون هم لیدلی دغه خال پسوشانی کی دا روایت خو میرے دے کم ہم نے دے میرے ورضا وان نبی حریت رضی اللہ قال سعد رجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا نرکب البحر منگ سورینگ پا دریاب بانی منگ بارود زان سر لگی شان توبا فإن توزانا که منگ چارندا مکبی پا دغلگو خوگوبو بانی آتشنانو منگ بتگی شو آیا منگ باودس کو پا ماء البحر بانی دا لگو پا منگ خوگی زان ساغست دی نزیمن او چاردام نشو کوله نو ماء البحر بانی کو فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والتهور پاکون کی ماءه عبدد دریاب او حلال دا میتتو مردار دا چا
د دې دریاب الکه منشا د دې سوال څه ده جی صاحبه چې دیو یو حدیث اوریدلی ځکه ته پوسټ وکړو حدیث دا و چې ان تحت البحر نارا وتحت النار بحرا هغه د عذابونو والا روایت دیو ته دا شوبه پیدا شوه چې ګینې په دریاب په اوبو بچاره دام ټیک نه او بعضې وایي چې منشا د سوال دا ورته فوج یې ځکه وکړو القاء اهل السفن واهل الساحل النجاسات د کشتو والا به هم نجاسات دریاب ته غورځول او د دریاب په دې غاړه چې کوم کورونه د دیو دا پلیتین هم هغه طرف ته رواني بعضې وایي چې منشا د سوال موت الحیوانات فی البحر وه په دې دریاب کې به حیوانات مري رامري که نو د دې د اوبه به څنګه جایز وي که جایز به نه وي نو پیغمبر علیه السلام ځکه ورته دا وویل چې هو الطهور پاکوونکي دماؤه یا لکه دا طهور څه دی دام معرفه ده او ماؤه دام معرفه ده نو څه پیدا کړو حصر یې پیدا کړو حصر او هو ضمیر هم پکې راغلی دی نو معنا یې دا شوله چې صرف یې د دریاب اوبه پاکې دي نورې ګنې پاکې نه دي د بارانه اوبه د کویا اوبه د چینو اوبو څه به ورته کېده ته خو حصر راغلی که نه صرف یې د دریاب اوبه پاکوونکي دي او بس دې حصر څه به څه کې وی دا حصر براوالم او مختصر معنی لبه ویستما کلاو که مختصر معنی سی پکې لیکلی دي وی کله حصر د مسند الیهی وی په مسند کې او کله حصر د مسند وی په مسند الیهی کې فکر دراله نو دلته حصر د مسند الیه دی په مسند کې چې د دریاب اوبه صرف طهوري دي تجاوز نه کوي غیر طهور ته تجاوز نه کوي کله هم دا غیر طهور نه ګرځي دا به همیشه لپاره طهور وي نو د دریاب اوبه رابندې شي په چا کې په طهوریت دا نه یعنې چې طهوریت رابندې په چا کې مولا صاحب د دریاب په اوبو کې حصر خو دواړو طرفونو ته پکې دغه څه دا راځي اولئک هم المفلحون دا کسان په دې کامیابۍ کې رابندي تاسې نه چې دا کامیابي کې صرف په دیو کې را دغه دا رابنده ده ولې دا کارونه یې پوره نه کړي هغوی ته هم کامیابي نه میلاویږي اولئک هم المفلحون کې هم دقه کار شوی دا ما چې ته وویلې ها وعن ابي زيد بن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال له ليله الجن فليله الجن کې ورته ویلي چې شی دی په دې لوغستا کې ابن مسعود قال قلت نبي دا قجرو چوارو ولا وبدي ښه پیغمبر علیه السلام ماخوستن کې چوارو بوا کې مولي بوا چول شي سحر بیت کړي او سحر بوله کې بیا واچول شي ماخوستن بیت کړي دا دی بدن کې څه کمی دا پوره کوي خو صلی الله علیه وسلم خیل نه دا ډیر اعلی ترين عمل چواریا چو یو ودانی وبو کې او بیا غسکه بیا وته تو ګوره کدراله او د نبی علیه السلام دا ډوړی په چې مسکه چابل ډوړی وکړه او د نبی علیه السلام طبیعت ته معلوم نو دا به ولا برابر کړي هغه ناوی چې ډوړی کړی و نو به ته وی چې په نوم ډوړی نه بعد څه کړی وي او ما ول ویلین نبی جوړ کړی دی نو ولر په نوم دې په مینه باندې اوس ته معلوم ولا صاحب دا خو بدل شي مزاج معلومه چې د مزاج سره د مزاج سره نه بیا په هغه طریقې سره دعوت وشي نو به دې کړه دا ولادت کې چې مستقل د دې لپاره اجلاس کو شو چې حضرت صاحب راضي مفتی فرید صاحب رحمت الله تعالی علیه چې شه دا وخت یو مرګري په کې ویل چې ما ته فتره کباب دا وخت یو سړی مستقل به مقرر کې ته بوله کباب سپیشل جوړ کې را به ولن په ورځ باندې ډیر خسته ډوډۍ وخوړه مینه او محبت نو دې ته ویل کېږي نبی استمرتن طیبتن دا تمره مزیدار ده او ماء طهور او دا وبدي پاکونکي الکه دا یاد ساته چې په دې باندې د احناف مذهب بنا او نو په دې اعتراض کړه ابو داوود او آزاد احمد ترمذی او توزامن او خاتمی ابو زید مجهول دی ابو زید مجهول دی خبره او بلی څه ویری دي او وصح دا خبره صحیح شوی ده دا علقمه دا عبد الله بن مسعود نه عبد الله بن مسعود قال ویلی لم اكن زنوم ليله الجن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم دوی اعتراض شو
یو عبد الله بن مسعود په ليله الجن کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د خدا علی او د مداد چې ابو زید په کې سره مجبور تو ورته دا وایا چې دا ابو زید چې دا عمر بن حریث دی او د شاګردان دی راشد ابن کیسان او د بل شاګرد دی ابو روق او ارکل چې د یو راوی دو شاګردان رال د جهالت نا صفاف بس دې ته جهالت نه و چې چا دو شاګردان دا د دې په کتابونو کې دا راغلي شوافیو کې شرح نخبه کې دا راغلي چې دوه دغه تیرال مولا صاحب دوا راوین بس د جهالت نه دی و خبره ختمه او دو شاګردان د دنه یو راشد بن کیسان نقل کوي بل ته ابو روق مجهول خو نه دی او دی وی چې لکه علقمه سی وی عبد الله بن مسعود جو سره نو شپک کرته مولي سی ليله الجن شوی شو کرته شوی شپک کرته کې په بینځو کرته کې اوس عبد الله بن مسعود نو په یو کې وسره مولي سی بدر الدین عینی د دې حدیث ته پارا 14 متابعات نقل کړي دي حدیث بالکل ټیک دی او انور شاه کشمیری سی وای زمونږ امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه د نبی ذو التمر باندې د چاراندام نه رجوع کړی د زمونږ مذهب نه دی نو دلایل او خلاصول ته پکې وای ضرورت نشته دی دلایل او خلاصول ته پکې څه ضرورت که خیری نشته دی اوس په پیښ ولای نو دا مسله په دې کې وروره خلکو دونه دغه کړي چې حیران بشي د ابن خلکان په حواله باندې پیسه را نقل کړی ده چې مچان په سړي را ټول شو دا شو منګړه ته کیسې په کړي څنګه دا راوړي دا په حناف او خندا دا کړی دا خبره غلطه ده منګه د نبی ذو التمر قایلو بیا د دین امام صاحب رجوع کړی دا نو دا د حناف مذهب نه دی په نبی ذو التمر چې څنګه نور امامان چاراندام روا نه بولی احناف هم پی روا نه بولی فلا اشکال او پیش ولې په قصه باندې راځه اوس وان کبشه بنت کعب بن مالک وکانت داولان د ابو قتاده د ابن د زید ابو قتاده ان د ابو قتاده ګور وو د زوی خزوا چان با قتاده دخل عليها نو وی ما راوړل داغه د پر وزونو بتاو دا څو ګور سړي له لوټه لکه کول سړي پکا د سخر لره لوټه دا باجګانی چې واده شي نه دی وای چې د سخر خدمت په من نشتا او ځینی خلک دام وای چې تکم ځای کې یو مولوی سے بیان کړو چې په خزبان دی نو د خاوند مور خپل خدمت نشته مانته عجیب خبرې کوي ته باندې رحمت والي پینځه خپل وس مطابق پښتای د څه په دې خزبان به دې د پارم ترکاری نشته ته ول ترکاری د اموړه وچ ډوډۍ ول ورکه چې دې پوزي نه دي نتی کنه مصالحه باندې پیښولې ډاکټرم د خزي په خاون باندې نشته د زموږ د احناف مذهب دی ګر چې شیخ الاسلام تقی عثماني صاحب هغه فتوا په دې د شرف کار دی د مولا صاحب ډاکټري دغه حق شته دی دا ثابت کړی ده ولیکن حنفي مذهب متقدمین زمانه کې په تاسو دا نشته څوک دا کار کوي چې د دین رامنه شي نه رامنه کیږي او د یو چې ځان دا کوي دا رامنه کوي چې خاون مسخر له بدغه نه کوي خدمت نه کوي کاغه مریم بس مړ دي خیر فاقم رشوله اصل مرشو خیر دی خو لیکن خدمت نه خدمت ور په سکبت له وضوءا دا حدیثونه نه دي دا صحابیه چې کوم دی صحابي خر د لپاره خدمت نه کوي نو فجاءت نور على هرة پیشو غلا پیشو رااله تشرب اسکری کولو مزاغینا نو د مایل کاغی تعالی نه عدالو خیات تدی پوری شربت چاغیس کړو کدی تو لا لوټه خو ور ورخ واکلنری چې سمي وو اسکری قالت کبشتو وی یدل ما لرا چې ما نظر کولی له دې خپل خرطه غلبانی پیشو چې دا تعجب بیول له حیران شو بلا تعجبین یا ابنه اخي تعجب کې وریری ګورې خل داسې له اوس پکا دی وریری بچي ګور ته ودا خبره کې څنګه دراله کړه څنګه نیمرالي بیا وته څه وریری او بچي وته وې چې استاد چې کدراله چې غزوجي خو دې خبر شم من دراوړي دي کلانی دي راوړي قالت فقلت نعم قال انها ليست بنجس دا پریتا ندا انها من التوافين عليكم التوافا یہ توافین وی چکر لګي بار پتا زیات ورچ چکر لګي علت التواف بار بار ساس الذي نظام ساتل ګران دي نو حرج مدفوع دي كمل مچ استغفر بار بار راضي نغلدونا تکلف مکوا کله راشي نو هغه د فار تکلف کوي توافین علیکم او التوافات سور د هر ائمه ثلاثه ابو یوسف ته وی دا پاک دا او مکروه هم نه دا
او طرفین وایي چې نه مکروه خو ده خو بیا دوه تخریج دي زمونږ ښه د دې فقې یو تخریج چې کرخي کړی دی نو هغې کې دا راغلی دي چې دا مکروه تنزیهي ده او تخریج چې امام طحاوي رحمه الله کړی دی نو هغې کې دا مکروه تحریمي ده ٹھیک ده کنه په ترمذي او په طحاوي کې راغلي طهور اناء احدکم پاکوالی د لوښي یو تاسو اذا ولغ فيه الحرص چې کله خپل په هغه کې حرق وایي ان یقتل مرة او مرتين نو ځینې خو دا معنی مو بیخي پاک نه ده که یو پیره دوه پیرې به وینځي نو کراهت د دې نه څه شو ملا صاحبان صابر شوان داود بن سالم بن جان انومین ان مولاتا بشک مولا گئی دی وجه گدی لرا بهاری صفال وا بن عائشہ صدیقہ تا قال فوجدت تسلم من كون اشاره کوي له ما تنزل شي دخلت کیره فنقل کی اشاره جائز ده کې نقل کی اشاره جائز ده اشاره دی اشاره څه کوي کې لکه یو وګوره چې په دې سترګو اشاره کې دي ته غمز وای او چې په دې وریزو اشاره کې دي ته غمز وای دا یو غدات دی او دا دویمه زاده او سیب علیہ رحمت په دې شونډو باندې اشاره وکړي نو دیتا څه وایي رمز شونډو باندې اشاره دغه کې دا وکړي او کپړه چې چاته وکړي دیتا لمع وایي لمع په قبایلو کې به مخکې چې فتنې وي یو بل باندې بیا ډزې کولې چې په تا به ډز وکړو د ګمان مې باندې دشمن راشي چې صادر به سزا تاو کړو دې دا معنی چې دشمن نه یم یا الکا یک دیرا ټوپک دې در باندې کا نو دې ته څه ویل کېږي مولا صاحبان لمع او ته ویل کېږي لمع او چې په دې لاس ته اشاره وکړي نو دې ته اشاره وایي او چې دړی سر وخورې دې ته ایما وایي ایما د هر اشارې ځان له ځانه دغه مقامات کې به هم شرحه کړي وي ان زي دغه تکیره فجاءت نار هرة فاكلت فراك وكمنها داغنا فلما انصرفت کله چې دا را فارغه شوه عائشه د خپل مانځنه رضی الله تعالی عنها نو خوراک یو کدا د خوراک له پیشو فقال ان مسلم قال انها ليست بنجس انها من التوابين عليكم وان رئيس مسلم يتوضا بفضل وروي دا پلیته نه ده نو پلیته نه ده معنا دا نه کی چې اوس مکروه هم نه ده نفي د نجاست مستلزم نه ده نفي د کراهت لرا نجس دې سره بل مسله ده چې تاسو په ډیره په کار راشي خام کله نا کله محدثین وای دا حدیث لیس بصحیح یا وای لیس له اسناد صحیح نو د دې دا معنا نه ده چې بس دا ختم دی معنا دا د اسناد صحیح نه لري اسناد حسن لري نفي د اسناد صحیحه دا مستلزم نه دی نفي د اسناد حسنه ده حسنه به یې کنه فکر دی راځي او صحیحه نه لري وان جابر رضی الله عنه وسلم انا طول من قودس کو بیماغه چې زيتي پاشي د خرونه ول او باغ چې زيتي پاشي صبح کله هر ټول په ټول باندې مونږ دا هغه حوزونه یادې مولي سي دا غټ حوزونه دي پروانه ده ها وان من هاني رضی الله عنه قال رسول الله وهو ميمون في خاتم فقاته کې چې اثر دورو که یو لوغي کې اثر د ورو وي نو نجس نه دي ښا چاندام وغيرها دا ور باندې دغه دا جایز دی باب تر سوال ټیم لګ دې هدايه راکې صلی الله تعالی علیه